دوستانو او مینوالو السلام علیکم. د پښتو فلمونو د پښتو فلم انډستری مشهور اداکار مشهور ویلن جانگیر خان جانی نا خپل پرستارانو خپل پینس سم مطالبه کړی دا هغې ته د کم خواهش اظهار کړی دی. اداکار جانگیر خان جانی لا په دې کال 2023 کې څه پکار دی او پرستاران د هغه نه څه ډیمانډ کوي څه مطالبه کوي. نن به ګرانو دوستانو موږ تاسو سره دا خبرې په دې ویډیو کې شیر کړو. خو د هغې نه مخکې کوم نوي ملګري چې دا ویډیو ګوري د هغې خدمت کې درخواست دی تازه ترین ویډیوګانو دپاره د فلم انډسټری د پښتو سینما بریکنګ نیوز دپاره زموږ چینل اعجاز خان رایټر اوس په دې ساعت باندې سبسکرایب کړي چې زموږ هر یوه ویډیو تاسو ته په ټایم باندې ضرور رسي. ډیره مننه ډیره شکریا دوستانو. راځو خپلې خبرې طرف ته. پرستاران دا د هر پنکار وي او چې څونه پرستاران وي هغه د خپل هیرو د خپل ویلن د خپل پسندیده هیرو فلمونه ډېر په شوق باندې ګوري. دې وخت کې اداکار جانگیر خان جانی د پښتو فلمونو د ټولو نه مصروف ترین پنکار دی او د ټولو نه پسندیده پنکار دی. په پېښور کې په مردان په سوات په کراچۍ او په نورو ښارونو کې د اداکار جانگیر خان جانی په لکونو پرستاران موجود دي او هغې ته څه ډیمانډ کړی دی څه مطالبه ترې کړې ده. چې جانگیر خان جانی صاحب یو خو مهرباني دا وکړه چې په دې کال 2023 کې تاسو بطور پروډیوسر بطور فلم ساز په پښتو ژبه کې یو فلم جوړ کړئ. یو خو دا مطالبه ده. دویمه مطالبه ته پرستارانو دا کړې چې جانگیر صاحب څنګه چې نورو پنکارانو نورو هیروګانو بطور ډایرکټر فلمونه جوړ کړو تاسو لم پکار دی چې تاسو په دې کال 2023 کې دا کم کال چې روان دی په دې کې بطور ډایرکټر بطور هدایتکار تاسو یو فلم جوړ کړئ. درېمه مطالبه د جانگیر خان جان نه دا شوې ده چې جانگیر صاحب ډېره مودو شوه تا چې تا په پښتو فلم کې ډبل رول نه دی ادا کړی نه دی ټریپل رول ادا کړی دی نو مهرباني وکړه په دې روان کال 2023 کې یو رائټر ته یو فلم ساز ته یو ډایرکټر ته خپل ډیمانډ پیش کړه خپل مطالبه پیش کړه چې ما نه پرستاران داسې قسمه فلم غواړي ډبل رول والا ټریپل رول والا. نو په دې روان کال 2023 کې جانگیر صاحب تاسو چې کوم دی یو ډبل رول والا فلم هم وکړي. بل د دې نه علاوه پرستارانو او پینس چې کوم دی د جانگیر خان جین نه دا هم مطالبه کړې ده چې زموږ د ریخوایش اظهار د لازمی کمپلیټ کړی شي مکمل کړی شي او دا کومې مطالبه چې تاسو زموږ چې کوم دی وکړي په دې ټولو مطالبه باندې عمل پکار دی. بطور فلم ساز فلم جوړ کا بطور ډایرکټر فلم جوړ کا ډبل رول والا فلم جوړ کا یا ته چې کوم بطور فلم ساز یا ډایرکټر فلم جوړې هم په هغه فلم کې تاسو ډبل رول کې راشي ټریپل رول کې راشي او میوزیک ډایرکټرونو نه بهترین داسې غانې تیارې کا او هغه خپل ځان باندې پکچرایز کا چې هغه فلم یو امر فلم جوړ شي او همیشه چې کوم دې ستا پرستاران هغه فلم ستا په نوم باندې یادې چیر په دې فلم کې جانگیر صاحب د خپل پنی کیریئر د ټول نه غټ د ټول نه درون او د ټول نه مضبوط کردار ادا کړو. کې دې شي دوستانو چې تاسو له موږ مطالبه جانگیر خان جانی طرفې د دې ویډیو په ذریعہ باندې جانگیر خان لپکار دي چې کم از کم د خپل پرستارانو د دې ډیمانډ د مطالبه چې کوم دې قدر دی وکړي او زر تر زر دی بطور فلم ساز بطور ډایرکټر چې کوم دی د یو فلم آغاز وکړي. هم دې سره ګران مینوال او دوستانو زموږ دا ویډیو سر تر رسیدا تاسو مطالبه د دې ویډیو په ذریعہ باندې موږ جانگیر خان جانی ته ورسوله. اجازه غواړو. د الله پامان.